سورہ حدید، حدید وہی آہن تھا. اگوڑا قرآن کی دا آہن پنم بانے دا آئرن پناو بانے صورت موجود دے. دینا معلومی گی کہ آہن دا انسان پجبن کے سمرہ امپورٹنٹ شے دے. سشے دے امپورٹنٹ شے دے. دو سیدونا یو ترقی پا آہن بانے دارو مدار دنی. تو دنیا ترقی پا سبانے دا پا آہن بانے. نمبر دویم ڈیفنس پا آہن بانے دارو مدار دنی. دفاع پا سکی پا آہن. دیکھئے یو آیت را روان دے الم یعن للذین آمنوا. ہاں آیت نمبر 14. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کہ دا آیت دا مسلمانانو دا ویخول دا پارا دا نبوت پا واللسم کال نادر شروع. دا نبوت پا واللسم کال نو چو واللسم کال شو نو دا سلورم کال دا ہجرت ہے. چه نبوت واللسم کال شو نو سو شو دیالوس کال حضور علیہ الصلوۃ والسلام مکہ معظمہ کی تکلو. ہاں نو دیالوس سره شو کینو واللس بشي سلو نو پتہ ولګی چې دا د هجرت سلورم کال دا صورت نازل شوه. موضوعات د صورت ابتدا کے توحید اور دلائل توحید، بے اور پسے انفاق خرچ کول پلار دا اللہ تعالیٰ کی چکہ ایمان سران کول غواړي نو قربانی بور کے. ابتدار صورت کے دادی چې دا خطاب ته یو ډیر لوی ذات طرف راغلی دی. نمبر 2 دا بیان دا چې مال اصلا د خدای دی، ته خو د خدای نائب دی. مال اصلا د چا دی؟ د خدای دی. ټول سمون سره چې دی د چا دی؟ مونږ خو صرف د خدای وکیلان دي. سيو نائبان. نو الله تعالی وایي چې زما مال دې زړه تام خرچ کنه ته په ولې بخل کې. نمبر 3 قربانی هغه قابل قدر ده چې شدید ضرورت ورته، لکه خلک وایي چې اختر تیر شي نو بیا حنا په دیوال لګوا. حنا نکلی ده تا نکلی ده. نو خلک وایي چې اختر تیر شي نکلی په دیوال لګوا. دا کار شي په ضرورت په وخت کې په کار راځي. الله تعالی وایي چې قربانی مالی چې ورکې نو هغه وخت کوم وغزو هم چې ولګوا. کروستوړو بیا ته ټول مال خرڅ به موقع نه ده. نمبر 3 دا څومره انفاق کې خدای دا ځان باندې قرض غني، نو څوک یو شی ځان باندې قرض غني بیا پیمنٹ کوي. پیسې کوي نو الله تعالی وایي دا خرچو کې دا ځان باندې قرض غنم زبر ته پیمنٹ کوم. انزم دا انفاق په قیامت کې رو کې تعالی رڼا درکړي. صدقات بسر کوي رڼا. نمبر 5 دا اہل کتاب و پشان دنیا پرستے گئی ماں دے سر ازر سختی کی. نمبر 1 چې اصل صدقه هغه ده چې بغیر د ریا او نام و نمود نوشي. نمبر 8 دنیا یو انٹرٹینمنٹ فار ٹائم بینگ انجام حسنہ انجام. نمبر 9 راحت وی تو مصیبت وی دنیا کی دادواله د خدای په قضا او په قدر راځي. تاسو راځي د خدای په تقدیر. لہذا مصیبت باندې ډسهارټډ کیږي ما او پراحت باندې مغرور کیږي ما. په مصیبت باندې نا امید کیږي ما او پراحت باندې مغرور کیږي ما.
ځکه دغه کار د مسلمان نه دی، یا د منافق دی یا د کافر دی. دغه دواړه کارونه چا دي؟ یا د منافق یا د کافر. نمبر 10 د پیغمبرانو د راتلو مقصد نظام عدل قائمول. څه شي؟ نمبر 11 د انبیاء تعلیم سره خلق پر راست راځي. د عیسی علیہ السلام تعلیم سره هم خلق پر راست رالل. خرستو بیا خود ساخته بدعتونه شروع کړل. څه شروع کړل؟ خود ساخته بدعتونه. سبح للہ تسبیح ویلے دے اللہ تعالیٰ دا پارا چاچے اسمانوں کے دے ازما کے دے دا اللہ تعالیٰ غالب دے حکمت والا دے دی اللہ دا پارا بادشاہی دا اسمانوں ازما کے دا یحیی جوند کول کئی ویمیت املول کئی وہو علا کل شیء قدیر دا اللہ تعالیٰ سزمان قادر دے والاول دا اللہ تعالیٰ اول دے والآخر او آخر دے. یعنی دا ابتدا امتحان نشتا، دا ابتدا نشتا انتہائی نشتا. والظاہرو اتے اخکار دے ہر شے کے اخکار دے ہر گیا ہے کہ الضمیر ید وحدہ لا شریک لا گوید برگ درختان سبز در نظر ہوشیار ہر ورق دفتری اس معرفتی کردگار. سالی بابا ویلی اللہ تعالیٰ پہ ہر ذرہ ذرہ کے واضح دے. هو الظاہرو دا اللہ تعالیٰ دا قدرت پہ اعتبار ظاہر دے عرض کے والباطنو خود ذات پہ اعتبار مخفی دے پوشیدہ دے ذاتی چالی دے نہ دے. وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ دا اللہ تعالیٰ ہر شے باندے عالم دے. اللہ غزاد دے خلق السماوات چے پیدا کرے دے اسمان العظم کا پشپگ رز کے ثم استوى علی العرش اب یا برابر شوئے پا عرش باندے یعلم ما یلج فی الارض یعلم کوئی گی اللہ تعالیٰ ما پا شیبانے یلجو چے داخلی گی فی الارض پزمکہ کی نظمہ کی دریس لون داخلی گی بنیادی طور. نمبر 1 عبد باران، نمبر 2 تخم، نمبر 3 مڑی. عبد باران، نمبر 2 تخم، نمبر 3 مڑی. وما یخرج منها اللہ تعالیٰ پوئے گی پاغ شیبانے چراؤزی دا دیزمکینا نظمکینا دریشین راؤزی. نمبر 1 عبو، نمبر 2 فصل، نمبر 3 مڑے. اب بیا جوندی کیجی موسی اللہ تعالیٰ فرمائی دا دو خستا مشاہدن دا درم ورسرہو مانا کنا. اگر سنگا حکمت سر ذہن طور واچا جی دریس لنا ورطر نوزی. نمبر 1 عبو باران وری کی نوبت چتر نوزی. نمبر 2 تخم، نمبر 3 مرے. صحیح. وما یخرج منها اراؤزی دا دینا. نمبر 1 عبو یا دا کوئینا یا دا چشمینا. نمبر 2 فصل دا دانینا. نو دا دو خستا مشاہدہ دا منی انکار پہ نکے. نو دریم شے ورطم دا نو ترے چی اگر سرے مرے دے. اللہ تعالیٰ وی غو مانا چاہوں راؤزی تنے سنگا سیف اللہ خان سنگا حکمت سرے ہو گئی. وما ينزل من السماء او آغا چی نازلے گے من السماء دا اسماننا وحدہ. اللہ تعالیٰ پاگئی کوئی چی کم شید اسماننا نازلی جسو وحید. وما يخرج فيها او آغا چی خیجی اسمان تا عمل دے الیہ یسعد الکلم الطیب. ان چی سمر نیکی کلمے وایو یو نور پیدا شی اسمان طرف تخیجی. کم اعمال صالحہ دی چی دا کو دا اسمان طرف تخیجی. وَهُوَ مَعَكُمْ دا اللہ تعالیٰ تاثر دے اینما کنتم چل چچی تاسو واللہ بما تعملون اللہ پاشے چی تاسو عمل کوئے بصیر واچ کون چلے.
لو ملک السماوات دی اللہ دا پارا بادشاہی دا اسمانونو دزمکی دا ویل اللہ خاص اللہ تا ترجع الامور واپس کول شٹول کارونا یولج اللیلہ داخل اللہ تعالی شپا فی النہار پورس کی ویولج النہار داخل الوس فی اللیل پشپکے وہو علیم بذات الصدور ادا اللہ تعالی غالم دے پسینو والاو بان یعنی فرازونو سینو باندے آمنو باللہ عقید اوسات اللہ تعالی و رسول دا اللہ بانے و انفقو خرچ کوئے مما دا آغشینا جعلکم چه گرزور دے اللہ تعالی تاسولا مستخلفین فیہ نائبان خپل پاگیشے کے نو زمان سورہ بلانگی سی بھی اللہ تعالی فرمائی ما تاسو خپل نائبان گرزو لیے نو زمان شہدے چه زواب خرچ کے نہیں خرچ کے پا پردیمال خدای نہیں ہولے یہ سوئے پا پردیمال خدای نہیں ہولے فالذین کسان چه ایمان راوڑے منکم دتا سنا خرچ کرے لوں اجرن کبیر دوی دا پارا دوی اجر دے وما لکم اصلی تاسولا لا تومنون باللہ چه عقیدن سات اللہ تعالی بانے رسول دعوت در کئی تاسولا لتومنو چه ایمانو سات پرخ پل بانے وقد خذ میثاقکم او اللہ تعالی تاسونا وعدا غست دین کنتم مومنین کتاسو مومنان دی هو اللذی دا اللہ آغذات دے ينزل على عبده جنازل بندخ پل بانے آیات البینات آیات نوازے کراؤ باسطا صدتیرون ایدن نور رناتا وإن اللہ تعالی پتا سوانے لرعوف الرحیم ربانا و رحم کون کے دے وما لکم اصلی تاسولا اللہ تنفقو فی سبیل اللہ کہ تاسو خرچ نکوئی پلارد اللہ کے وللہ میراث السماوات والارض اللہ تعالی وی ابتدا کم دا شے زمانے چستا پلاس کے لئے بیاؤں زمانے چیتنے نے بیاؤں اما تفادی کی داولی کا درسی اللہ تعالی ابتدا انم دا دنیا دا طول شئینا زمانے چستا پلاس کے لئے بیاؤں مالک زین اجتاس طول مرشک بیاؤں اما تفادی کی وللہ اللہ تعالیٰ دا پارا میراث دا اسمانونو دزمکی دے لا یستوی منکم برابر دین شدتا سنا منا غسوک انفقا چیغ خرچ کردے من قبل الفتح مخد غلبے دے اسلامنا وقاتلا فائٹ کردے اولائک دا کسان اعظم درجتا دا لویج درجے پہ اعتبار من اللذین دا غچانا انفقو چیغ خرچ کردے من بعد پس دا غلبینا وقاتلو افائٹ کردے دا خودی قوگر اللہ تعالیٰ فرمائی چلا اسلام غالب شوے نو آگا چا قربانی کولا دا غی مرتبی سر رستنی خلق چرتا برابری دیشی اگئی دا سختای وقت کے انفاق کردے سختای وقت کے فائٹ کردے وکلن اٹو سرواد کرد اللہ تعالی د خیست جزا واللہ بما تعملون اللہ پامستا سبحان خبردار دے من ذلذی سو جاکس چی قرض ورکی اللہ تعالی تا قرض حسن فیضاعفہ له نسوچن دکی دا اللہ تعالی در پارا ولہو اجر کریم اور در پارا معزز جلد قیامت کے یوم پا آغاز چی تبوین مومنان سڑی مومن خزی یسعا نورون چی منڈی بوئی رنا دا صدقات ردوی بین ایدیم مخر دویتا و بی ایمانیم اشی طرف دویتا بشراکم اليوم خوشالستا سنرد جنات باغون دی چی بئی کی بلان دی داغین نیرونا خالدین فی آمیش بئی دیکھ ذالک اول فوز العظیم دالو کامیابی دا یوم یقول المنافقون پاورس چی وی با منافقان سڑی منافقان خزی للذین آمنوا اغچات چی ایمان راوڑے سبوی وقتا انظرونا مونگتاو گو رئی یا لگویٹو کئی مونگتاو گو رئی چاہ سر چتار چوی نو تیارہ کے گا بلکہ سوتوئی ویمات لگی سارشا چیزر سر دیرنا کے دارشا ہاں انظرونا انتظارو کئی مونگتا نقتبس من نورکن چی مونگا صفائدہ والو درناز تاسونا قیلا نو دا اللہ طرف نو منافقانو تو ویلشی چی دا صفائدہ نشے بستے ارجعو وراکم لا سے واپس دنیا تا نو دنیا تا واپسی ممکن ندا دارانا کم دا گستیشی ڈاؤن ٹاؤن کی کم دا تارس کم دا ملائی اللہ تعالیٰ وی دارانا دا ایزان لا غستی دا تاسو بیا ڈاؤن ٹاؤن تا دیکھو پاگر ڈاؤن ٹاؤن تا واپس دل نشتا لیکن ڈاؤن ٹاؤن نشتا
ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا اولټوي ځان د پارنا فضرب بينهم وبلغول شي مېز د دوی کې بسور یو رکاوټ یو فاصل له باب چې داغه په دروازه باطنو فیر رحمه باطن د دې دیوال ته رحمت وي و ظاهره ظاهر د دې ته هغه جانب ته عذاب ینادونهم دای باوازونه کوي غویتا چاته د منافقان باوازونه کوي مسلمانانو ته چې موږ هم جمعه کې تاسو سره سبوي ینادونهم آوازونه بکوي غیتا الم نکم معکم آیا نو مونږ تاسو سره قالوا غیبوت او بلا وای خو ولکن لکم فتنتم انفسکم تاسو فتنه کې ټول ځانونه خپل وتربستم او انتظار مکو مومنانو ته د هلاکت ورتبتم اشک مکولو په دین کې وغرتکم الامانی او مغرور کړو تاسو لا خواهشات تاسو حتا جاء امر الله تر دې پور چراغ حکم د الله وغرکم بالله الغرور او مغرور کړو تاسو لا په مقابله د الله کې الغرور شیطان ته غرور وي غرور باندې ډېر دوکه مار نه ټول له دوکه څوک ورکي شیطان فاليوم لا يؤخذ منكم فديه پس نن د نبشي غسته تاسو نه فديه رینسم فدیه معنا مالی بدله څه شي مالی بدله ولا من الذين كفروا ان دعا چانه چې کفر کړي دي ما واکم النار زایستا سو اور دي یا مولاکم دغه اور تاسو مالک دي تاسو د اور پراپرټي یا مولاکم الله تعالی دا اور تاسو سره هم مالک دي نو تاسو چا پراپرټي د اور وبئس المصير ډیر ناکار ځای د رجوع دی الم یعنی للذین آیا وخت دراغله هغه چاره پر چې ایمان راوړل دي ان تخشع قلوبهم چې خشوع کی عاجزیو کی زونه د دوی ذکر الله یاد الله تا وما نزل من الحق او هغه کتاب چې نازل شوی دی یقینا ولا تکونوا ولا یکونوا اچنشدوی پشان دا چا چې ورکه شو ورته کتاب من قبل مخکره دینا فتوا لغلیم الامد پس اگت شپاغوی بان وقت فقصد قلوبهم نسخ سزرون لاغوی وکثیر منهم امجارتی دال کتاب فاسقون بدماشان و ناکار خلق دے اعلمو پوشی ان اللہ یحیی الارض چا اللہ تعالی جوندے که ازمک بعد موت آپس دمرد دینا تاکیب سرمونگا بیان کریتا سا آیات او دلائل لعلکم تاقلون چتا سواقلو کئی ان المصدقین تاکیب سرا صدقے کون کی نارنا والمصدقات صدقے ورکون کی زنانا واقرض اللہ قرضا حسنا او آغا چاچے قرض ورکر اللہ تعالیٰ تا قرض کیستا یضاعف لهم مینی فولد کول بشی دوی دا پارا ولهم اجر کریم دوی دا پارا معزز اجر دے والذین کسان چی ایمان راوڑے اللہ و رسولان دا اللہ بانے اولائک دا کسانم الصدیقون تا صدیقان لے والشہداء ادا گواہانو علماء پنیز درب دوی لهم اجرهم دوی پارا اجر دوی دے ونورهم ارنان دوی دا آکا سانچ کفر کرے تکذیب آیتون کرے اولائک اصحاب الجحیم تامل گری دور دی اعلمو پوشے انما الحیات الدنیا چی جوند دنیا لغب لوبی دی ولاون امسخری دی وزینت اخائص دے وتفاخر کمپٹیشن دے تفاخر مانا کمپٹیشن یا فخر دے پرائیڈ دے صحیح پرائیڈ دے وتفاخر بینکم ادا سبب د فخر دے پمیستاسو کے وتکاثر ادیر والے دے کمپٹیشن کے فلم والے مالونوں کے والاولاد اولاد کے کمثل غیث واللہ اسی مثال درکوں پشان د باران عجب الکفارا چه حیران کی الکفارا زمیندارو لا بسگرانو لا کفار مانا بسگر چه تعجب کے واچے بسگرانو لا نباتو زرغن داغے ثم یہیجو اب یاد فصل وچی فتراو مصفرلن نوینے تزجر شوے ثم یکون خطاما اب یاشی ریزا ریزا اللہ تعالیٰ فرمائی دنیا جوندم دقا شیرے تغرودنا تا مشاہدہ کے بارانو شی سمرش نجوڑ شی زمکہ اور سرا خیستخ کاری بیا اوچ شی زیل شی بیار در انفینش شی اللہ تعالیٰ فرمائی دنیا پا دی شنوالی باندې دغه دوکا کېږه ما حدیث کې راځي دنیا حلوه خضره دنیا بظاهر ډیره خوږه ده او تکش نه ده خو چې دوکا په ونه خوري بلا پیسې دار سړي دای پیسې ځان د پاره نه وي د مخلوق خدا د پاره خدا خو الله تعالی وایي
بس خیرات وکړه لکه ځان لپاره دا ډېر خیرات وا تا خو لا تر شروع نه راځي 30% ځان لپاره نه نشته کنه دا خو زړه وریږي بیا وفي الآخرة عذاب شديد آخرت کی عذاب سخت و مغفرت من الله ابخنت الله جانبنا ورضوان رضامندی دا وما الحیات الدنیا ندجون دنیا الا متاع الغرور مگر سامان د دوکے دے سابقوا الى مغفرت منډو وایو بل منډوالوي رنگ تاسو منډوای تاسو الى مغفرت طرف تر جانب درفتا سنا و جنت الاباقتا عرضها چه فراخی داغے کا عرض سماء والارض پشاند پراخی دا اسمان اوزمک دے وحدت تیار شوی دے غچار پر چیمان روڑے اللہ رسولانو دا اللہ بانے ذالک فضل اللہ دا میرا بانی دا اللہ دا یوتی من یشا ورکی غچاتا چوے غواری واللہ ذو الفضل العظیم اللہ تعالیٰ دلوی فضل مالک دے ما اصاب من مصیبت فی الارض نرسیگی سیو مصیبت فی الارض پزما کی ازما کا معنی مال کی پس کی بمال کی ولا فی انفسکم ان په بدنن استاسو کې الا فی کتاب مگر دا په کتاب کې لیکل دی من قبل ان نبرا مسجد ریلیز کولنا اللہ تعالی فرمایتا تک مصیبت راوستا په مال کې یا ستا بدن کې دا خدای دې په خوانه لیکل دی ان ذالک علی الله یسیر دا خبر الله تدیر آسان دا ځکه الله هر شی پیژني قبل د وقوعه لیکن لا تاسو الله تعالی فرمایي دا خبر مې سره پاره درک چې دا ټول اصلي کلی لیکن لا تاسو چې تغم شل نشي علامه پاشه باندې فاتکم چې کوم شی دې مسک چې کوم شیطان مسک باغی غمزن کېږه ما نثار احمد رسول استا کې واسه بل پیسې په ګوټلې اسف الله هغه په هغه ټایم درسید دې محروم شو غریب دا ځوان ناس یره کزه دغه ټایم ته الله تعالی وی ټول خفه کېږي دا ما مخکې لیکلي چې دې برس یو تبه نرس ولا تفرحوا اتمغون نشي بما آتاكم پاغشي چې الله تاسو له درکړې دي والله لا يحب كل مختال فخور الله تعالی نه خوخي حرکت مختال چې حرکتونه د تکبر وي فخور چې خبره د تکبر وي الذين دا کسان یبخلون چې بخل کوي و یامرون الناس بالبخل په خپلم بخیلانی نور خلق ته وایي پیسې مې سي په جماعت ماته مدرسه ويامرون الناس بالبخل حکم کوي خلق ته بالبخل په بخل ومن يتولى اچاچ مخ ګرځو دا الله د حکم نه فإن الله هو الغني الحميد نو الله تعالی به پروا بادشاہ دې تعریف شوه دې لقد ارسلنا تاکي سره لګړو مونږه رسولان زمونږه بالبينات پشرائع باندې وانزلنا نازل کړو مو د سره کتاب والميزان نظام عدل میزان معنا نظام عدل سره پاره ليقوم الناس بالقسط چې قائم شي انسانان بالقسط د انصاف تقاضو باندې چې انساني دنیا کې صحیح انصاف کوي اوس الله تعالی فرمایي ډیر خلک به د لاره کې رکاوټ جوړي دا به انصاف ته نه پریږي نو خدای به اوس په استعمال نو اهان استعمال وانزلنا الحديد ابو نازل کړه دې نه پیدا کړې مو د اهن فی باسن شدید چې په دې کې جنگي سازو سامان دي باسن شدید معنا جنگي سازو سامان رسنه جوړيږي داهن ومنافع اباظه منفعتون دی للناس د خلقو د پار ډیر منفعتون د خلقو د پار موټر سره جوړیږي د اهن نه جوړیږي د سوزو جیا سره جوړیږي د اهن نه جوړیږي شپت سره جوړیږي د اهن نه جوړیږي د ټول شي نه سره جوړیږي د سره جوړ دي د اهن نه د لاوډ سپیکر سره جوړ دي د اهن نه د پنکې سره جوړ دي په منافع للناس الله تعالی فرمایي د اهن دوه استعمال دي دا اهم دو استعمال یو استغلال د انتفاع لپاره چې نفع ته واخلي او بل د دفاع لپاره وليعلم الله ادي لپاره چې مشاهدو کې الله تعالی دا چا چې امداد د دین د کې د رسولانو بالغیب په غیب ان الله تاکي سره الله تعالی قوت والا غالب دی ولا قدر صلنا تاکي سره لګلو موږ نو عليه السلام ابراهيم عليه السلام موږ ګرځول او په اولاد د نبوت او کتاب فمنهم موتد بعضیر دوینا معتدل ہدایت یافتگانو وکثیر منهم فاسقون دیر دوینا فاسقانو ثم قفینا
ابیاو لگول منگا غلا آثاریں پنشانو دوی برسولنا نور پیغمبران وقفینا بے ابن مریم ابن را اولے گرستر دوینا عیسیٰ ابن مریم ورکڑو مورت انجیل وجعلنا فی قلوب الذین ابن گرزوی پزرو دا چاکی چے اتباع دے عیسیٰ ابن مریم کرے رافتا نرمی ورحمتا امیربانی ورحبانیتا ابتدعوا خدای شورو کړو رهبانیت نو رهبانیت دیته وای چې سړی د خدای نعمتونه په ځان باندې حرام شي څوک د خدای نعمتونه ځان الله تعالی د لوس درکړي خمو ټرغ سټیشن ولې نه اخلي لکه سیف الله په شان په غزوړ مدد کوي څه شي وای دی وای چې برخیږي نه ګرم شي حالانکه پیسې ورته خو دې اخلي نه حالانکه دله پکار چې سیوی والی سوالی یو مالم والی څنګه شی ورته کنه ها څنګه جوړ غني نو دې اسنه نو دا په عیسایانو کې دا مونستری سیستم څه شي ورته مونستری سیستم مونکس څه شي مونکس نو وای خوراک بنا کې خپوشاک بنا شي واده بنا کې فلانه صحیح نو چې پریستونه واده نه کوي نو څه کوي ورهبانیت ان ابتدعوها او هغه رهبانیت چې دوی د ځانه جوړ کړي ما كتبنا علیهم خو مونږ په دوی باندې دانه د لازم کړي الا ابتغاء رضوان الله مگر دوی د ځانه جوړ کړي مقصد دې چې خدای خوشاله وي مقصد دې چې خدای خوشاله وي نو صلی الله تعالی وسلم څنګه خدای خوشاله فما رغوا حق رعایتها خدای هیڅ خیال نه کړي لکه څنګه چې د خیال کولو حق اوس وای چې واده ځکه نه کو چې خدای خوشاله وي خو بیا نور څه کوي فاتین الذین آمنوا منهم پس ورکړه مونږه چا د چې ایمان راوړل د دوی نه اجر دوی وکثیر منهم فاسقون خو میجارټي د دوی فاسقون یا سبحان الله پټي باندې راغلي الله تعالی میجارټي دا کار کوي یا ایها الذین آمنوا ایمان والو اتقوا الله یریګ الله تعالی نه ایمان راړې پر رسول الله یوتکم درب کتاب الله تعالی کفلین دوی سے من رحمتی در رحمت الله نه ځکه عیسائی او يهودي چې په خپل پیغمبري ایمان راوړي اکله د محمد رسول الله پیغام ورته ملای شي پاغي ایمان راړه په یو عمل بوته ډبل اجر ملاوي حدیث کې راځي پیغمبر علیه السلام فرمایي درې قسمه خلق دي چې هغه ته په یو عمل باندې اجر ډبل ملاوي سورہ ډبل ملاویږي یو هغه سره چې ایمان په خپل پیغمبر راوړل خو چې زما پیغام ورته سره په ایمان راوړل یعنی يهودي او نصراني نو دې به یو مسکی اجر ورته دو ملاویږي او دریم هغه نوکر چې کومه ذمہ داری دفتری ده هغه کې هم خیانت کوي د خدای حکم نه پامالي د موږ وخت کې مونږ کوي دا کار وخت خپل باس تکار کوي نه هغه سره چیټینګ کوي نه خدای سره نو دې چې یو مسکی په وخت کار کې نو اجر ورته دو ورته ملاویږي او دریم هغه خدا چې د خاوند مطابقداري او د الله حکم نه پامالي نه عبادت بدای یو کوي اجر ورته ډبل ملاویږي نو درې کسان شو دا مسله بیا کور کې بیان ها وګوره دا اخیری خبره ها وَيَجْعَلْ لَكُمْ نُورًا او بغضی اللہ تاسو لرنا تمشون بیچ تاسو بطلق کوئی داغے واسطبانے بخنبو کتاز تو اللہ غفور الرحیم اللہ تعالی بخون کے مہربان دے لے اللہ یعلم آل الكتاب اللہ تعالی وی دا دے پارا چې آل کتاب داو نگنی اللہ یقدرون غلا شیء من فضل اللہ چې دا مومنان اس قدرت لري په شهد مهرباني د الله وان الفضل حالانکه فضل ټول په اختیار د الله کې دی یوتیه من یشاء ور کیا چاته چې دی غواړي والله ذو الفضل العظیم الله تعالی خاوند مهرباني لوی دی نو سوره الحدید خلاصه سوره الحدید ابتدا کې توحید سره د دلایل بیا حکم د انفاق او د خرج کولو چې مال خو د خدای د ابتدا کې او په انتها کې نو تاسو خرچوي ولې نه د الله په حکم دیمه مسله چې د مشن د غلبې نه وړاندې سو قربانیو کې د دې درجه ډیره بلنده ده کوم مهم چې وي دا غیر کامیابی نه وړاندې سو قرباني کوي د دې درجه ډیر لوړه ده بل مسله چې صدقات په قیامت کې تعالی نور او رڼا درکړي
بیا مسلمانان شراوړي دي یا اجرا کوي دي چې تاسو باندې لا تر اوسه وخت نه راغلی چې الله تابع شي، ایمان مراوړه دی او د الله اتباع نه کوي. بیا دا خبره چې دنیا ژوند دا وقتی دی، دایمي ابدي نه دی. بیا بل مسله چې خیر او شر ټول د خدای په تقدیر راځي، لہذا تکلیف سره ډسهارټډ کېږه ما او راحت سره مغرور کېږه ما. بیا بل مسله چې پیغمبرانو نظام عدل راوړل او آهن میں پیدا کړی د دوه فائدو لپاره، یو د مادي ترقۍ لپاره او دویم د ډیفنس لپاره. بیا دا خبره چې پیغمبران انکلوډینګ عیسی علیه السلام خلکو د دوی اتباع وکړه، خو د عیسی علیه السلام تابعدارانو کې ډیرو خلکو بدعات شروع کړل. بدعت معنا چې دین کې نیز ځانه شروع کړ او آخر کې دا چې مهرباني ټول د الله کنټرول کې دا الله اهل ایمان لور کوي. الحمدلله رب العالمین والصلاه والسلام علی رسول محمد و آله وصحبه اجمعین. اللهم ربنا ارحمنا بالقران زمن لما ذكرنا من القران ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واذكرنا تلاوته وانا الليل وانا النهار فالله خير حافظا وهو ارحم الراحمين.